وګوره خجي زبا خپل جړ گاډه خرصوم زدان داسې ټولم په لیم بورډر والا انجن پکې چک کیږي د ویټس سوډانی پیچونه پکې چک کی ټکتا میټرې پکې چک کی دا چک دا چک کرورا دا ګور دې کې ټربوم نه خاله دوه ډېرې بټنې پکې اچکل اون کی کنه دا سموک تفاره دې سموک تفاره دې او دا دا بره یا دا لیټ بره دا لیټ ته او دا دا خو کې لیټ نه او دا خو کې لیټ نه لګي او دا دا شته نه ټربو پکې نشتا ټربو دا سره پاره دې نایټرو نایټرو دا نایټرو را پاره دې دا دا جن سره سٹارټ خو په سٹارټ ته لګا او هو پیډه لې پکې خې دي دا ګور شاته چې کې ایسیم پکې لګېدلې دا سپیکر هم پکې لګېدلې او دا ایجی مالک ته